په خصوص چې دا ادعا بیا هغوی دی چې ګویا موږ روسان د دیجې څخه وایستل. نو چې روسان یې د دیجې څخه ویستلي، بیا نو پنجابیان خو باید موږ ته رانولي که نه؟ بیا تاسو اجازه ورکوئ چې وهابیان تاسو ته راسي دلته په دې هېواد کې کښېني؟ نو زه ورته وایم چې دلته ټول عالمان ناست دي. زه امیدوار یم چې د ما خبرې تصدیق کړي چې اسلام دوه شرطه لري، یو اقرار باللسان دی، بل تصدیق بالقلب. اقرار باللسان خو هره ورځ نجیب درته ولاړ دی وایي چې لا اله الا الله و محمد رسول الله. تصدیق بالقلب د قلب ځای او د زړه ځای د پاک الله جل جلاله د توان خبره ده. هغه به دا فیصله کوي چې زما په زړه کې څه تېرېږي. وایه تاسو ګورئ، بیا یې ځانونه شدادان فرعونان او نمرودان جوړ کړي دي، او دغه وایي چې صاحب دا ښه مسلمان دی او بل ښه مسلمان دی، دی کافر دی او بل داسې کافر دی. تاسو چې اوس دې جرګې ته راغلي یاستئ او چې دا چې در باندې هلته خبر شوی صاحب دا ټول کافران شوي دي، نعوذ بالله. ټول کلمې ورته لولو، په مسلمان هېواد کې زیږېدلي یو چې دومره واړه وو زیږېدلي یو صاحب، زموږ په غوږونو کې ملایانو اذانونه شوي دي، بیا لمونځ کوو صاحب، قرآن عظیم الشان مو لوستی دی، په تفسیر یې پوهېږو، پنج بنای مسلمانۍ دلته جاري ده. زه ورته وایم چې دا ټول شیان چې شره ظاهره ته ګوري، دا اقرار باللسان دا خو موجود دی، دا تصدیق بالقلب خو ستا کار نه دی. او بیا ته حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم به په خپله په جهاد کې شرکت کولو، په جنگ احد کې د ده غاښ شهید سو، نو کافران به مسلمانان کول. موږ ورته یایو چې موږ مسلمانان یو، دوی چې نه تاسې کافران یاستئ، په زوره مسلمانانو نه کافران جوړوي، نو دا جهاد دی. تر وله ښه مؤمن هغه څوک دی چې بیا په قرآن عظیم الشان کې وایي فاتقوا الله، چې د خدای څخه ویرېږئ، واصلحوا ذات بینکم، او ټول ذات البینی مسائل په خپلو منځو کې د مصلحت او د سولې له لارې څخه اهل فصل کوي، واتیو الله ورسوله ان کنتم مؤمنین، اطاعت کوئ د خدای او د رسول که واقعا مؤمنین یاستئ.